نبی صلی اللہ علیہ وسلم یزل جمعی خطبہ ویلا او بدی وقت بار آواز وشو چی پلانکی دا غرالا دا قاپیل رالا دا دا شام نراغلی وا نو اغ زمانه کی بار دا جمعی منزمخ کی وشو خطبہ بروس تا ویلا کی دا نو دول اس کسان خطبہ و ریدو دا پاتی شو او دا وقت طول پاسی دا بار دی دا قطع روات دی قاپیلی دا نو دا آیاتون نازل شو چه کلا آواز وشی دا جمعی دا ورزی آزان دا دین روز کاروبار حرام ده دا آزان نمورد دا دویم آزان ده دا کم چه دا خطیب مخی تبیل کی دا آزان دا اولین آزان دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ زمانه که شروع شروع دا با خلق دا خبرولی دا پار بیل کی دا دویم آزان چه دا خطیب مخی دا چه بیل کی دا قده بیا خود بیل کی مش دا آزان ویلش دا غین روز کاروبار حرام ده گوره بیا خرسول اغسطل حرام ده دیر ایمان دی قائل چه دی دوران که چه بیا عمر بیا کی گی هم نه لکه سین جو بنی اسرائیل ده خالی پروز باندې خرسول غستل حرام دقه نه بدی وکړه خرسول غستل حرام نشو کې پروانه ساتي او جو زمون زوشي بیا خواره شي په دنیا کې چې سکوي ځان نه کاروبارونه کوي زمون دکاندارانو کار پاستر کړای سر دکان ته لاړ شي 12 بجې چټي وکړي بیا شکور تر شي منځو کې نماز نه باندې چټي نماز نه باندې سره چټي کې سر چټي به کارو اسرائیل ځان منځ ته بیا کې بیا دا غینو سره خطبه مخ کې شو د منځ نه اول خطبه ویلې کې بیا مونږ کې یو زم به هندستان پاکستان دی مولیانو دی خطبه نه مخ کې تقریر شروع کړای نو دا تقریر اصل کې د خلکو د نصيحت لپاره په مفتو کې خبرې کیږي نه د جمعې سنه ده د جمعې سنه ده او د جمعې د منځ نه مخکې سورہ کاته دی ورسته سورہ کاته دی نو دا د اهل حدیث او علمانو ډیر زیاده مفید مشغله ده نو دا ری بار کې تم رواوري چې نبی صلی الله علیه وسلم نو حکم کړی دی چې سړی راشي چې باندې دوه رکعات به کوم اسکان کوي چې کله سړی راشي او امام خطبه مو نه دی به دوه رکعات کوي دوه رکعات ده شو بل دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې جمعه تراشي امام لا نه درغله خطیب نه درغله نو پس ولا ما کتب لها له دل چې څومره مون مقرر شو دی وکي دوه رکعات سلور اتا شپږ هر څومره رکعات چې کولې شي سلور کولې شي شپږ کولې شي اتا کولې شي کم از کم دوه رکعات به وکي نو مون بکای د اهلی حدیث وزارت د مسله ورانه بیانول شروع کړی وای د جمعه د منځنه مخې سلور رکعات کول بدعت دی دا غي مطلب دار چې بس راځه اوس مون کوو بیا واپس تخت نه ځه دا مطلب نه دی د دې خبرې کې دا مطلب څوک هم بیان نه غلط شوی دی دا مطلب دار ہے سلور رکھا تو خاص سلور رکھا تو سنت موقع تو نہیں بکا دو رکھا تو بکئی سلور بکئی شپک بکئی اتا بکئی کسوک سلور کا ولی سلور بکئی کسوک دو کا ولی شی دو بکئی خوب خام خوا دا منسکے دا غنو سو بیا چھ کمدنو پا منزل کی شریک کی کہ خطیب خطبہ و بیا من دیت دو رکھا تکئی جگہ نبی علیہ السلام والسلام فرمائی بخاری کی روایت ہے چھ کل تاسو راشے امام خطبہ و انہوں با دو رکھا تکوئی دا دو رکھا تکوئی تاسو خام خواہ کوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچی کل نور واغوختو نبی علیہ السلام بسلور رکھا تکوئی نو دای خالی پر روزم کړی دی توار پر روزم کړی جمعه او جمعرات په سفرخ پکې نشتی نو صحابو ته بوسو کوي دی وخت عملونه خې چې زمای نه کومل وخت یې بوس نو دا خو د دې نور د او غختو سره د عمل د نبی اسلام دی چې کوو نو لہذا او ابن ماجه کې فر ویته نوم راغلی دی سند کې کلام شته سلور رکعات لپاره عبد الله بن مسعود به حکم کوو په سلور رکعات نو باندې عبد الله بن مسعود به حکم کوو سلور رکعات به تاسو جمعه د منځ نه مخکې کوو ابن حجر سه وو سند یې صحیح دی نو لہذا په دې باندې چې دا قسم بحث کول چې دا غوږ نه خلکو به خمس پرې خاو دو او بیا د مساج کله مونږ شي د جمعې بیا د برکات چې کو جمعات کې وکی نو دوه بوسه کور کې او یو مسلو ورونه سره چې کوم بیا جمعات کې کوي نو زم دې ملګرو الله دې رحم وکي او دیو د حدیثو پرانا کې حدیثو ته د غنیز دې کې دوه بزر حدیثو نه لري واته ګینه د سنت اهتمام بالکل پاتې شوی دی د هند په سعودي عرب کې دا حنابل علماء چې کوم دي امام احمد ابن حنبل سره متبعین دي نو هغه د سنت موکد او دسی موکد نه غنی لکه څنګه چې مونږ غنو هغه د اسکار موکد غنی نو هغه منځ بس اسکار خامخا کوي او د ایت القرسی خامخا وي نو هغه د دغه دسی موکد نه غنی د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دا ټیک رائے ده نبی علیہ السلام فرمایي دوله سرکات سره جوان ورسی کوي الله ولې بجنت کې کور جوړي دوله سرکات بیا تقسیم دي شوی سره سحر د منځ نه مخکې سره مسخین نه مخکې او سره ماخام نور سره سره مسخدان نور سره نو لہذا دې ډېر زیات اهتمام پکار دی بل بری فرض کی کم کمه راز نو دې دې نه پوره کی نو لہذا دې شي او پاتې شو دا خبره چې دې سړي دې شل کړه سنت دی ولې سفر سونه دي نو ولې ته په دنیا کې الله سره د فرض کو ولې پیدا کړای ته به سره فرض کې نو لہذا بدی کې لګ احتیاط پکار دی او زمو خو دې صفت حال جوړ شوی دی د جمعې پوره باندې د منځونو کې چې څنګه امام سلام وګرځي یو غر وشي بس داخله کیسته چې کوم نه په دې دروازه باندې وځي نو زه سنتیا د وژنه دا کار کوي چې سنتیا نه وي نو د حدیث حدیث خبره به ډېر کم خلک ملحوظ ساتي نو ټول را سنتیا خبره دی باندې لکه کوم نه توجه وکړ دا او مناسب خبره ده او د الله د نبی طریقه ده
دسی نه چې خلک وې د فرض د الله حق دی او د سنت د نبی علیہ السلام نه څوک نه کوي بلکې دا نبی علیہ السلام تعلیم دی مونږ ته چې د فرضونو علاوه مونږ ته د هغې نه درجه لږه کومه د نور به کوي دا د نبی علیہ السلام طریقه ده نبی علیہ السلام ته خولي ځکه ورته سنت وایي ښه.